د اختر په دغه سلور 15 ورځو کې چې لکه مو په خو سره زمنګ هیوادوال مخشيول چې زني ترافیکي پیخي دي دغه سیاست د روټ کراس کوو تیرېدل او خواته دغه موټر راغی دا سیاست یو وکړه مې موږ برګه گرفتم برګه چسمونه موټر غرام دم برګه چې دم اولول مې وشتم دې هم دې وشته بس توپاکو مرمي دا شوینه کې ډیر پیسې مو ګټه یا چې مې ته نږدې کړې چې شو زم کور دا پتاوخي خدا سوختون دا نمی دستش گرفته و انفجار کرده که بعضی خانواده ها واقعا بغم شوندن نو یوازی مونگ شفخانی تا تقریبا سلویخ 50 واقعیت را غیری بخون که مهربان خدای تعالی په نامه د شمشاد تلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه اونې که هیله میومنه خدای دې خپل چروغ جوړ خوشاله بایسي او له خوښۍ څخه ډک ژوند به ولري او د کوچني اختر چې نه 15 ورځ زلا دی چې تاسو به دا 15 ورځ هم تر دې دمه په خوښۍ کې را رسولې وي درنو لیدونکو دا ځل موږ غوښتل چې زمونږ ژوند خبرونه ځانګړي کړو په کابل ښار کې چې د اختر په دغه سلور 15 ورځو کې چې لکه مو پیښو سره زمونږ هیوادوال مخشيول چې ځینې ترافیکي پیښې دي دغسې هغه ماشومان چې له پلاستیکي توپانچو څخه استفاده کوي یو بل به ورباندې ولیدي ځینې ماشومانو سترګې راوځي ژوبلېږي ځینې هغه ماشومان چې له پټاقیو څخه استفاده کوي ځینې دوکانداران یې راوړي او ماشومان ځي له هغو څخه استفاده کوي ایخلي په کوڅو کې د نورو ماشومانو تر منځ په هغو باندې دوی لوبې کوي خپل ځانونه پکې ژوبلوي نو غواړو چې کابل ښار ته وځو د ځینو روغتونونو مخو ته لاړ شو د ځینې د مریضانو پیوازانو سره خبرې وکړو چې په دغه ترافیکي پیښو کې څومره کسان ژوبل شوي دي ماشومان څومره ژوبل شوي دي چې دغه پلاستیکي تومانچو نه استفاده کوي همدارنګه یې پټاقیو نه چې استفاده کوي نو دا هم د ژوند یو مهمه برخه ده په دغه برخه کې زمونږ ژوند خپرونه د دوی ژوند ته ځانګړې کړې ده او دا ژوند درته انځور کوم تاسو هم د خپرونې تر پای شیبو راسره اوسئ زمونږ ملتیا وکړئ غالبا دوه مروز موږ اکسیډنٹ وشو ټکر وشو کوم ځای کې وشو ټکر وشو په اډا کې وشو پلی چرخی اډا کې وشو دغه حادثه چې کومه ده دغه حادثه خاص تور دغه هغه د نگانه وشو د چپ لاس د نگانه وشو چې کوم د پاکستان لاس دی د پاکستان لاس موټر چې دی او تاسو موږ ډیره مننه کوښښ تاسو موخه راورسې موږ هم پښتنې وکړه دی او موږ دا گزارش کوم دا ټول مسولینو ته ورسوي چې آینده د پاره ټکر د سرامند دغه زنانه چې کومه ده دا د اختر د گشت په خاطر باندې چیرې تلله او موټر نه پیږم چې دغه خلک دغه موټر د دوی خپلو یا دا موټر په کرایي وي دا موټر یې اخیستی و چیرې تلل په چکر باندې تلل نور موږ په دغه حدیثه باندې پوه نه شولو دغه سیاست یې د روټ کراس کوو تیرېدل او خواته دغه موټر راغی دا سیاست یې وکړه او بیا دغه خلکو دغه توره وکړه دې خلکو سره چې دغه سیاست یې جګه کړله او شفخانې ته ورسوله بیا پس د هغې نه موږ ته ټلیفون راغی موږ چې ورسېدلو اصلي ثانیت کې چې موږ کتلې هغه شفخانې دا مریض وانخیسته موږ ته وویل چې دا یوسې وزیر اکبر خان ته دا د ډرایور بې احتیاطي و له که دغه سیاسره ملامته وه د موټر مخکې تېره شوې وه مشکل معلوم شو چې شی و دا خو ګوره دا الله ته پته ده که نه ځکه چې مریض راغی مریض نه و جوړو راغی موټر ووهه نور د دې نه الله خبر دی چې د هغې قصور وکړه د ده قصور هغه خدای ته حساب معلوم ده خو موټر راغی موټر ولګېده موټر خاص ته موږ چې شکایت د څه شي نه ده د دغه مسؤلینو نه چې دغه موټر چې کوم دي دا د ډېره مهرباني وکړي دغه لاسونه دې بند کړي چې دغه لاس چې کوم دی اکثره ټکر دا چینج لاس پاکستان لاس و چې دوی دغه شی بند کړي چې آینده دپاره بیا هم دغسې مشکلات پېښېږي چې کوم مشکلات مخکې د دې نه پېښ شوی ده دا هم د دغې وجې نه پېښ شوی ده او باقي دغه کومې حادثې چې پېښېږي لکه پټاقي شو کاغذ پران شو چی شو که نه دغه باید چې مسؤولین د دغه مخنیوی وکړي آینده دپاره چې بیا دغسې یو مشکل پېښ نه شي بیا خلک د مشکل سره مخامخ نه شي موږ دغه خواهش دی دغه خلکو نه او ډېره مننه تاسو نه چې موږ نه پوښتنه وکړه ده اوس ناروغ ډېر ژوبل ده ناروغ خو داسې شوی ده ناروغ کې په دغه ټولو پرزو کې یوه پرزه روغه نه ده سر مات دی لاس مات دی پښې ماتې دي د ګیډې اپریشن شوی دی د وینې په خاطر باندې شوی چې جریان راغلی دی دننه خېټې ته هغه اپریشن شوی دی نو فی الحال چې کومه ده اوس دغه مریض ته موږ صرف یو څاڅکی اوبه په دې خوله کې څڅوو نور د هېڅ شي نه نامحرومه ده هېڅ هم نه شي خوړلی جوړ تیار کس وو د سرک نه وخته موټر وخت دی حالات ورسېد جوړ تیار کس وو د هغې کور نه راته دې کور ته
د سرک تشرا ورسید او بس تصادفی پیخ او موټر راغی ولګید خو زمګه شکایت د زیات تکرار نه وایم چې زمګه شکایت دغه دغه وجه نه ده چې چپ لاس ده د پاکستان لاس ده داخل متوجی نه کیږي اول ته موټر چلولی دي دلته نه دي چلولی په هغه لاس باندې مختدی چې کله دی روډ ته وتل بیا به احتیاطی م کوي او لاس هم د خپل نه ده او دغه حادثه پیخیږي دا ټول دي ناروغ په سراغلی دا ټول دي ناروغ په سراغلی نور مال ته نه دي مور ده و راشد تاسو ما څنګه تلک کله چې خبر شو چې مور ترافیکی پیښه کړې ده لګیدلې ده چیرته ولې زه سم دې موقع کې ومه چې کله هغه تر اخلاص هغه تر سوال او ماته زنګ وو چې زه لاړم ما زوی سره وو ما زوی وایي چې کله موږ دې سرنګ نه وښتل د جلال آباد موټر روان وس کابل جلال آباد ته ټوډي ودرېدل موږ ته افغانستان لا ستوري وو او دې چې دې ټوډي نه تیر شو د پاکستان لا ګړې شراغ د زنګ وو خامہ کې وهلې و مور سره بل څه کوم کته نه ما زوی سره هغه بچ شوی هغه بچ شوی هغه ورزله و بچ شوی مور یې وخلی و هغه واره کلی و نو دا دې موټروان غلطی هغه چپل کار ده بیا هغه نه اخلاص ونه اصل بیا موږ تر واستله دلته نو پرته ده خدای پیلن ده ان شاء الله دعاګانې به ورته کوو الله دې مورجانې ته روغ صحت ورکړي او موږ هم یادونه کوو چې د دغه سي پیخو ښکار نور په دغه سي خوشحالي ورځو کې نشو بل د دغه سي پیخو څخه ځان وژغورو اغه ډریوران چې دي خیر لږ زره د احتیاط څخه هم تاسو کار واخلې ځکه چې سرکونه دي زمونږ هیواد دمره پرمختللی نه چې پر ځای کې موږ حکومت تاسو لپاره وایي پلونه جوړ کړي یا موانع جوړ کړي خو بیا هم تاسو خپل احتیاط څخه کار واخلې ځکه دغه د خوشحالي ورځ وي په دوی باندې دغه ورځ تاسو په غم کړل نو براغله مدل ته دي ماشومان تر څنګ چې دوی نن کرکټ کوي د اختر ورځ دی وزینه ځای کې ماشومان چې په دغه ورځو کې هغه پلاستیکي تفانچې اخلي دغه څخه استفاده کوي دوی څخه بفتنه وکم چې دوی ترې نه استفاده کړي که اوس کرکټ ته وخت ورکړه د اختر په ورځو کې ترې نه استفاده وکړه کنه سلام ورور وعلیکم السلام سیادت خدا بخیر اختر دې مبارک شه ایتا دې مبارک د اختر خوشو ورځ وته لینې سلام ورور ها نور څنګه ژوند په خیر تیریږي شکر ده څه لري پلاستیکي تفانچې نه مونږ سره خونه خو مخ کې مخستلې مونږ انډیوالانو سترګره وتی او سینه اخلو مخ کې دی اخستلې د انډیوالانو سترګره وتی ولګیدل او کورنۍ در باندې خبره شوه ته دا غوي کورنۍ تاسو سره اغلل تا ویشته ملګری دی ویشته مونږ نه ولګیدل ها بیا تاسو باندې کړې د اختر کې دی اخستی وا اخستی مې خو ماته وکړه ماته دې کړه او استفاده دې نه وکول ښه او کړې مو چا نه وډار شو چې ماته دې کړه پلار کور کې خلک لګیدل وای ما اخلا ماته یک لګیا را تا مې درته ماته کړه بیګای ماته کړه څه ماته کړه لګمخ کې ماته کړه لګمخ کې ماته کړه فرخ چی کوم ځای کې دی دغه سره یو شاجور یو سړي کا شاجور الاس کې چوټه کاوه دې سره و ها د شاجور ور سره او تیار هغه نه خودم پکې ده امر مې تیار ده پکې ده اسنه چې منچې کوم ځای درته ولي نه نه شاته خډیر ګوري کوم ځای کې دی نه نه کوم دې تل کو دا اوس تیار عجب کې شته دا هغه مرمه چې ورته وای دی ته چی وای مرمه نه ورته وای کارتوس کارتوس نمونه هم ځای کارتوس ورته وای تیار پکې ده او ته منچې ارته ولي دی یي ما تکړې ده ما ته مخړه د دې نه استفاده کول ګټه لري کتاوان تاوان لري تاوان لري نورې نه سي فاده کوي تاسو سره موله تماچا تاسو سره مو څه دې کړل ما ته مې کړل ما ته دې کړل ته څه ودرې غلې دم کو ته وګورل ته مخ ته راشه څه وخت دې ما ته کړل بیګا څوک دې پیوشتل ول ما ته دې کړل خپل دې ما ته کړل خپل مې ما ته کړل څوک دې پیوشتل نه اختیا وایا زه چاته نه وایم اختیا وایا نه دې مې وشته ته چا وشتلې نه بیا دې ما ته کړل څه دې ما ته کړل مې خلک به سترګو ته پولګي سترګو ته پولګي دا خو دا غځه زخمی ده ته څه لاوړانه شو درې چا وشته ها خوشو وی وشتلې هو دې نو دا د غلطه دا غم خاري چې لګیدلې دا خو سترګې بچ شوې دي سګمې په سر باندې لګیدلې دا چا وشتلې ورور دی وشتلې بل ملګری او چا وشتې اولول مې وشتم دې هم دې وشتې ته مونږه ما دا کړلا مې دې پلار ته څه ویلې وی وخه نه هم دې سورتلې چې مونږه ما دا کړا بیا تا ما دا کړا دا موس مات کنه دا ماتيږي ماتيږي ها دا دا مات یو مات یو یو بل دا غسي دا اوس خشو که خراب شو چې مات دي که خشو خشو ویني کدا زیدي سګمنه ولا کېدلې لګ زرتي خواته شی په سترګه لګېدلې کنه لیدن کو تاسو به هم تصویر کې وګورئ چې سګمې په سر باندې لګېدلې دا
نو دغه پلاستیکي توپانچو استعمال او استعمالول دغه سي دغه مګ جديري ماشومانو لکه دوی خپل مخ یادونه وکول چې زمنګ نور ملګری ول پسترګه ولګیدل بیا دوی موډار شول توپانچي ماته کړې شاجور ور سره واغیم دلته وسمات نو نور خو بترنه استفاده نه کوي په خیر سره کاروبار دې څنګه دا ولا شکر دو خا چیش کې ډېرې پیسې وګټلې و یک دیگه خدا یاد چشم میخوره یاد کلش میخوره ده یگان جای نه یگان جای میخوره ما بیشتر رو جگوشت کم دیدم نه چشمش میبرایا بلکم ایت خوب است یا بزه بجایز یک چیز دیگه بیاری والا تو توفانچا رو نوردیم کشت که خدا اوگار کنه دیگه تو توفانچا بوده که ساد شانتر شد ساد شانتر شد خیز ما توفانچا اگه دانه مره بودی مطور رو میزنم سیست سیست اکسوری نه خودم دشمن دازم توفانچا هست که پتاخی میخوان خانه صدا میده بس یک چیز که زیاد پیسه میمانه او طرف بی کارهای منفی باشه بازو خوب برای تو هم خوب نیست و یک کسایی که زندگی هم خوب نیست باید ما شما او کارا کنیم که خیر ما با مردم هم برسه و بر خودت هم پیسهش حلال شوه یکی از تو 30 روپه 50 روپه یک توفانچه میگیره او چشم میبراید شفاخانه میره دواخانه میره ایبی میشه گه بودو سید من بیشتر به تو یادواری کردم که تو توفانچه نبود که چشم آدم آگار شد یا بینیش یا دانش و تو بود که سات اشتکاتیر شد نه این همه توفانچه من بیشتر یادواری کردم که منخوت میخواد بیش کس هستی جا؟ نه این از اینی بود خب یام هست که در او پتاکی میمانه نه؟ بسترگو دوله که بسترگو رندگی این داد رندگی؟ اوه بسترگو ولی دست شویدی؟ دنده پتاکه خطره ای اوگار نمیکنی فقط صدا میده که یک دقیقه ساد است پشتگاه تیر شد از دیگه این اخو کالا رو میسوزانه این استفاده کرده تو خو میاری پیسه ایتا میگری استفاده شایی میکنه بگو چی میکنه ای کالا رو میسوزانه زیرا چشم برا چشم هم کرده خو یا مرمی واریز دیگه اگر مندازی ای خو سعیس اخیر است چیزی نمیکنه سعیس در ای دادان ازی که یک دانه دیگه است او رو مندازه که میزنه چند نفر در یاگار شده سخته تو از استفاده کردی نپیش تو هم بود زیاد نفر ها سخته کجای از این خطرناک است؟ ای رای ای تو میکنیم اینجا پتاکی من دازیم ای رای ای تو باز میکنیم رای که ای تو گرفتیم کالا را باز میسوزانه که ادم هم میسوزانه کالا را میسوزانه که چشمی تو نزدیک بیری که چشمی تو هم کرو بله امروز به خاطر که روزای عید بود همه هموطنان ما خوشی میکردن بدبختانه که ما و تعداد از هموطنان ما روزهای خوش نداشتن در روز عید به اثر بی‌احتیاطی بعضی از دریورها بعضی از جوانانی که امروز مثلا موترهای دست پاکستان یا چند پکلداری که پیدا کردن یک موتر خریدن در خصوصا در روزهای عید بی‌احتیاطی میکنن که بعضی خانواده ها واقعا به غم شوندن ما هم تقریبا دین چند روز است که دیر میشه با خانه میریم میایم یک طفلک بیادرزاده ما اون موتر دین می قسمتی که شما مشاهده مینیم سرک عمومی میرفتیم خانه دوستای طفلک بر خطا شد این موتری را برداشت این دو روز است دا کوماس تا بالام باوش نامه باوش نامه تا بالا موتر زدیشه موتر زدیش برداشت تقریبا یک 2 متر 3 متر رو طرف انداخت حال نمیفهم موتروان اگه بزنیم چی فایده اگه موترش در بتیم چی فایده ما نمیفهم بعضی خانواده هایی که مثلا یک مقدار پول جوان ها پیدا میکنن اینها را باید اول دریوری را خوب سعی یاد بگیرن ریاست ترافیک برن در یک جای دریوری خصوصی را مثلا فرا بگیرن بعد از او باز میتونن در چهار یا مثلا دریوری بکنن اسناد ندارن موترشان پلید نداره دست پاکستان است فقط دریوری کنه میره میگه توکل به خدا هر چی شد باز اولاد مردم اگزت حال شب و روز کلانا بزرگای مصفیداشان می خانه موضوع زاری میکنن حضور زاری تو رو ما چی کنیم ما برادر وقتی احتیاط کنم رو احتیاط کنم بله این طفل ما را زنی خدا ناقدی از بین برو جواب از رکی میده بیرتر اگر زو مکسر اپاتش بخیر
بخير هستی. عیدتون تبریک. عید شما هم چیران تبریک. بخیر هستی. بخیر هستی. خیرتی هست. سلامت باشی. بخیر. ما پیشتر دیدیم تا زود طرف میامدی کوشش کردیم که اموگه استادت کنم خب بیروبار زیاد بود نشد. کجا برده بودی را؟ بچه دست شده. بچه پت... میشه؟ آه بچه مثلا. در پتاقی خود از سوختان در نمی دستش گرفتم این انفجار کرده. ایره بردم پاسمان کردم پس آوردم چه. پتاقی را دست گرفته بود؟ دست خود گرفته که انفجار کرده دست خود. پتاقی را داده بود دست گرفته بود؟ آه خودش در داده بود گرفته بود دست خود. دست خود آل دستایش تو اوگار شده بود ایره بردم که جد. پاسمان رو چکردم پس آوردم. چی رقم دست اوگار کردی؟ پتاقی را چی قسم دست گرفتی؟ درج دادی دست گرفتی چی رقم کردی؟ درج دادم انفجار کرد. درج دادی دمی دستت انفجار کرد؟ آه کلکه های توگار شد توس کو؟ لیدن که تاسو گوره یا دستو که هم توری توری اوخته دی؟ نو تو وقتی پتاقی را خریدی در دستت گرفتی او را در دادی دمی دستت بود انفجار کرد؟ آه دیگه جایت خواهگار نشد؟ ترسیدی؟ چقدر ترسیدی؟ یک باز کی آمد پیشید؟ هیچ کس نامد؟ باز ایره کی دید کلکه هایت که آگار شده بود؟ ها؟ کلکه هایت داخل خانه آمد از بیرون؟ از بیرون چیخ زده آمد داخل خانه تو چی گفتی؟ اول خطا شدی؟ ما گفتم چی گفت شده؟ میبینیم که دستای شهر سه کلکش آگار کرده ما گفتم چرا تو کردی؟ میگه دستم انفجار کرد پتاخی انفجار؟ پتاخی را در دکان ها میگیره دیگه که دکاندار ها میاره سودا میکنه بچه ها میره که پیسه ایدی شما برشان میدین یا میره میگیره آخو از دکاندار ها میخواست شماست که دیگه یه چیزا را وارد نکنه یک چیزی را بره که به سرگرمی خود طفلا باشه بره پتاخی یا چی فایده است این هم یوشتو که خدا ناکده همی چشمش او گار میکرد ما کجا را میگرفتم ایو از دکاندارا می خواهش شماست از دولت همی خواهش شماست که این پتاقی همین چیزایی که به ضرر اشتوکاز به تفلاس امیر خصوصا بند کنه استفاده نکنه نبرن در دکان خود از خود همی دکاندارا من خودم شخصا خواهش میکنم که دیگه همین چیزایی که به ضرر تفلاس نبره یک چیزی رو بره که به ضرر جامعه نباشد به صحت جامعه باشد دیگه پتاقی میگیری توبه کردی ترسیدی چقدر ترسیدی زیاد ترسیدی؟ بار اولیت بود این رقم شد لیدن کو راغ لدل تا کوم زای کی چی کسان په موټر سیکل باندې چکری و هیز پریگی دام جی په دغه ورځ کې ډیره کسان پکې ولېږي زخمیان کیږي ځکه چې دوی نه خولې لري نه دسکش لري نه زانوبانو شیان لري چې کله دوی موټر سیکل څخه ورېږي په دې پاغه سره کې یا په کټاری باندې سر لګيږي نو اتمن دوی جوبلېږي زخمی کیږي بلته مې اورول ولاړل دوی سره به خبرې وکړو السلام علیکم سلام علیکم جوړ بس بخیر به زنده بشی چقدر وقت این شدی جه شما موترسکل دوانی میکنی؟ یک دو سه سال میشه خب شما نه کلا دارین نه دستکش دارین وقتی که شما در این سرکا موترسکل دوانی میکنین اگر خطا شوین کلی دم زخمی میشه دستای دم میده میشه اوگار میشین چرا از کلا و دستکش استفاده نکنی؟ والا پایسیش نیست غریب هستی پایسیش نیست؟ یکی نیست کمک کنم کمک کنم خب اگر خطا بخوری زخمی شوی باز دیگه مجبور هستی دیگه به اینجا کار کنی پیسه کار هست پیسه کار هست خودت همی موترسیکل هست تو هست به مردم کرا میدی مردم ها خطا خورده از موترسیکل زیاد نفر را دوسته تا صبح کی هم اگه دوتا گار شده این موترسیکل اینه مایده شده وقتی کسی خطا میخوره او گار میشه او را تو خوب میبینی یا خفه میشی چی رقم میشی ما خود خفه میشم خوب میگم امیر اگه یاد نداره سرش بالا نشه خب تو ندی برشان دیگه در کرا چی بگوی دیگه چلا ازش دیگه هست اگه بچه ها میگه ازی چی بگویی؟ من بودم هم صبح که دوانده نه هم صبح که دوانده تو وقت هم شده که یک کس خطا خورده دست پایش مایده شده و بار شده صبح مایده شد پا یک بچه چاشتگی خب شما هم وسایلش پورا کنین باز بدین برشان ای تو خوب نیست که وسایلشان پورا کنین باز به مردم بدین نه حالا که تا او کاش کنه تا دکه کنه میگه موترسکل میره تا دکش میشه خب برای شما پیسه مهم از زندگی مردم مهم نیست ای چیز هست مهم هست نمیگم که نیست حالا وام اگه یاد نداره نشینم دستر شما خب از جبر ستم نشانده علی
اوریدن کو لکه څنګه چې مونږ د خبرونو په سر کې یادونه وکړه چې کابل ښار ته مونږ راوتلی اسو د ځینې ترافیکی پیښونه چې زمونږ ډېری هیوادوال ورسره مخ کېږي دا د اختر په ورځ کې ورسره مخ شوي دي یوه تازه پیښه چې همدا اوس ترسره شوله دلته زمونږ هغه ترافیکي مسؤلین ولاړ دي او دوی دلته درولي دي هغه روغه جوړه به ورته کوي چې ملامت څوک ده او تاوان په چا راځي باید په دغه ورځو کې مونږ او تاسو له ډېر احتیاط څخه کار واخلو هغه که مونږ موټر سایکل چلوو که موټر چلوو که زرنج چلوو که رشکه چلوو که د هر څه ډرایو کوو باید په صحیح توګه باندې وکړو ځکه دغه د خوشحالۍ ورځې دي باید په ښو خوښیو سره یې مونږ ترسره کړو نو دلته مې چې دا ورور ولاړ ده دا یو د زرنج ډرایور ده او بل د دې سراچې ډرایور ده نو دوی سره به خبرې وکړم چې دا واقعیت څنګه ترېنه مخته شوله سلام برادر خوب هستی؟ صحت شما خوب است؟ چې تو از پیشتانی واقعه رخ داد؟ والا استاد کی تو گپ اسه غدا ما سره انجه د گزارګا سروي درم خو که وشتګه صبح کې اومده بدم جا هم سيام بود در گمجا د یګی کدن اومده بدم بو زده قزه پلاکت از دیگه محترم کم رو بده خودت بود گناه موتر بود دریور بود چی بود اصلا ایتو گپ استاد خو اینال قزه که یکدم قزه خو اومده نمیفهم گناه از کی از ازیس از مس ما رد رد آدم میفهم دیگه نه ما فهمیدم اینال رد رد بود ما گدا رو بنده میسونم بود و داد یه یکدم برکت به من یکدم برکت من موقع برگه گرفتم برگه چسبانم موتور گرام دم برگه چی دم زرنج خورد این بغل زرنج دم بغل موتور خورد بغل سراچه خورد سراچه خورد کساوگار شد کازا نه بهدار رزی ما سگ اینجا شاگور شده ما سد خدا نه پیدا شده دش ما سد اگور شده ما سد لات شده ما شد اورم ده بر اومده ما نمیسم رو الهه کدی طرف اونجا است اینا رو بود غم بهدار گفتم خلاص من چرا غم از اینو تو ور خطا بودی کدام جای میرفتی چی مشکل نه مشکل نداشتم طرف خانه میرفتیم ما خا طرف خانه میرفتیم مشکل نداشتم کدام ور خطا هم نداشتم من کدام ایمانم نداشتم این جای خو خیر از ما یک نظر میدم اگه این موتر از تو پیش روی روان بود نه صورتی تو هم یک زیاد نبود که توی را بزنید از زیاد صورت مثلا در صورتی اگه کم می بودی قوگار نمیشد حتما صورتی تو هم زیاد بود دواندی زدی دیگه بخیر نه موتر اگر رد رد بود پشت به موتر هم میخور نبود که من بدوان که خب رد رد که باشه صورت کم می باشه نه صورت کم باشه من صورت کم میره قسم زدم اگر صورت اگر زیاد می بود بارک نپرم رو قسم میشه زرنج است یا تانگ است زرنج است زرنج است زرنج است خوالی چی تو میشه سلام لالا تو دریبر سراچ هستی دریبر سراچ هست ما اینجا فامده در سرک همون تو میرفتیم دم روی ما یک آدم آمد کراچی ما بری کدام یادم فامده صورت زیاد بود سه نفره در زرنگ سه نفره پلوی در پلوی رقم شانده در یک دانه زرنگ سه نفره رقم شانده ما موتروان مردم هستم روزی سه سر رفع فامده میت مالک موتره دیگه حال مالک موتر چیزی که فیصله میکنه اون عموم میشه دیگه یعنی من لیسانس هم دارم فهمیدی اون مالک موتر چیزی که میگم اون متو میشه اینا مسئله ترافیک هم استاد از دیگه چیزی که میگه شما باید قبول چیزی که ترافیک میگم مالک موتر میگم اونم را قبول یا به خاطر نمید اشاره استاد است که ببینه که وضعیت چی رقم میشه خب از تو یک سوال ما میکنیم وقتی که شما پشت یک موتر میرین فاصله تان چند متر باید باشه؟ حالا که 5 متر باشه باشه جمع نه. ایدا 5 متر تو چرا گیر زدی؟ ده 5 متر ما برک کردیم. یک دم برک کردیم. یم سرعت تیز دادم سرعت تیز بود. اردیم ما برک کردیم. اردیم دم بغل در خونه خوردیم. چی بده 5 متر زدی 5 متر. ده 5 متر. دلتا امیر سه بالا داد دینه به دو پخته نیو کو دی با دا حدیثای لیدل دا ورس دوی ته معلوم دی. امیر صاحب السلام علیکم. تاسو دې مختار مبارک وي او داز برا ته مخه مخه خود رګه زکه د کوچنی اختر ورځ دی. تاسو د خپل رخصتی او د اختر لپاره خپل هیوادوال ته ځانګړي کړی دا د کابل ښار په بیلا بیل چوکونو کې ولاړ یاست یا دا واقعیت څنګه تاسو ارزیابي کوئ دا حادثه یو شل دقیقې مخکې حادثه روخي ورکه خدا حادثه ده چې داسې موټر بریک لګولی بریک یې کړی سړک په منځ کې چې کوم کراچۍ کوم ماشوم یې له مخې نه تېرېده زرنج یې په تعقیب کې و تعقیب کې و هغه خپل ځان یې نه څه کنترولولی تللی په زبه شار ډالی کې ځان وهلی وس خساره په زرنج باندې کیږي ولی شاله خانه ولی شاله خانه بغل نه ده وال سوی مونږ غواړو چې دوی خپل منځو کې جوړ کو کو جوړ نه غي مونږ بیا دا خپل اورګان ته حادثات د مری پکو سي امر ته مشکل لري څومره پیخي په دغه چاو کې د دفتر په سورز کې تاسو شهیدان یا سيدي چاو کې ابل چاو کې تاسو درې دلی اسي څومره پیخي وشوي والا د دفتر په درې ورځو کې مونږ د درې پیخي دلودي حادثه مو دلودي سي خساره مالی مو خساره جانی مو د
ډاکټر سي تاسو خو په تاغه برخه کې د ماشومان داخله ډاکټر یاست نو تاسو برته چې د اختر په سورزو کې څومره کوچنیان ماشومان چې په دغه پلاستیکي توفانجه دوی استفاده کړی او بلی وشتلی ول په کوم وضعیت کې تاسو راغله او درمل داسته هغه وادونه چې وروسته پات دی او اصلا هلته چې تعلیم سوی ډیر ټیټه ده هلته دغه نشایسته فرهنګونه ډیر مروج دي لکه کچیری مونږ افغانستان او افغانستان کې د ټوپک او تمانچو فرهنګ ډیر زیات عام دی او په هر کور کې ټوپک او تمانچی دی او دغه ماشومان دغه ټوپک او تمانچی چې ګلو ګوري د خپل پلرونو او ورونو سره واغوي د هغوی په مخ کې پاکۍ را پاکۍ دوی هم ورسره شوق نشي نو بنا ان دغه د خوشحالیو په ورځو کې لکه لوی اختر شي یا کوچنی اختر شي یا بله کومه خوشحالي ورځ شي نو بیا دغه د مصنوعي تمانچی او د کلاشینکوفونه او نور مختلف وسلې چې په بازار کې چې ماشومان اخلي او بیا هماغه اکتونه چې غټانی کوي هغه دوی هماغه اکتونه کوي یو په بل ته کمین نیسي یو بل ته چې باندې ډزې کوي چې د هغې په نتیجه کې اکثرا ماشومان ډېر زیات تعداد باندې ماشومان دغه مرمیو له کبله پلاستیکي مرمیو له کبله چې زخمیان شوي دي او حتی اکثریت ماشومان چې موږ ته مراجعه کړي زیاتره د سترګو په ساحه کې زیات صدمات لیدلي دي چې دغه د سترګو په ساحه کې کله کله چې تقریبا چې موږ په دغه درې څلور ورځو کې دغه ماشومان کتلي دي تقریبا په یو زمونږ شفخانه کې چې یو شفخانه د لکه د کابل په سطح کې موږ ډېر زیات شفخانه دي نو یوازې موږ شفخانه ته تقریبا 50 واقعیات راغلي اوس کچیر دا موږ د مجموعه د یو ولایت په سطح وسنجو او بیا هغه د ټول ولایت په سطح وسنجو نو کېدای شي دا زورونه ته تعداد ورسیږي په دې وجه باندې چې اکثرا د مرمۍ د بازي ماشومان د نن په قرنیه باندې راګیدري حتی د قرنیه د تخریب سبب شوی چې بیا د قرنیه هغه قرنیه د جراحي چې په افغانستان کې د ډار نه ممکن نه ده او هغه باید خارج ته وړل شي او یا حتی چې هغه د والی سبب کیږي او په ځینې اوقاتو کې د دې قرنیه ترڅنګ ځینې د اعصاب دي د سترګو کچيري د مرمۍ د بعض ماشومان کې داسې وي چې د مرمۍ دنه لګیدلې نه وي د سترګو په شاوخوا کې لګیدلې وي خو د سترګو په شاوخوا کې په خپل د سترګو اعصاب دي اپټیک نرف هغه څه د مرې دري چې په هغه سره د دوی سترګې جال جال شي او په بعض ماشومان کې حتی په خپل د سکلیر یا د منځمي د هغې خونریزي سبب شوی چې په مجموع کې چې دغه واقعیت منځ ته وړي د دې سره کچيري مونږ ګورو نه یوازې د په سترګو بعض ماشومان کې چې لکه منډي وهلی دغه ولې په یو طرف کې آتا پر یو وخت کې د نن نشته اساس مور نه وتی او هغه ته د وخت پر دې مشکلات هم را پیدا کړي او کله کله ځینی ماشومان داسې وي چې هغه دغه ساتوي په کور کې واړه ماشومان چې چون دغه ټوپک په کور کې استعمالي دا ساتوي د کور کې نور واړه ماشومان هغه لري په خپل پوز کې نه باچی ځینی اوقات کې دغه ساتمي د نن په پوز کې بندي شي نو دغه ډیر زیات مشکلات زمونږ هیوادوال ته مخامخ شوی چې نه باید دا شوی او دا دغه غلط فرهنګونو او هغه هیوادونو چې ورسته پاتې وي او هغه کې تعلیم سوي کچوي دغه نشایسته عملی دغه نشایسته فرهنګ کې ډیر زیات مروج دي او دا نشایسته فرهنګ هغه وخت لري کیږي چې کله موږ د تعلیم سوي او تعلیم دغه چته ډیر عام کو او کله چې عام شي د دې زی قلمونی شي نو به په غي صورت کې موږ کولای شو کو ډیر زیات مننه کول تاسو ټول سره چې د خبرن تر پای شیبوم را سره ملتیا وکول او زمنګ ژوند خبرونه مر سره تر پای ولیدله لکه څنګه چې وخت ګورو وخت را سره یاري نه کوي درنو لیدونکو وخت د خبرونه پای ته رسیدلې ده تر بیا په لوی او بخون کې مهربانه خدای سپارم هر چې چا سه خوشاله سو کال ژوند د خدای په امان خو وخت لیدلمو مننه